او جهادی شخصیت شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا عبدالحمید حماسی شبتا چه دم ایک مخیطا تشریف راوڑی او حاضرین و تخپلی ارزکتنا کی وینا واروی تشریف راوڑی پیوڑی علمی جهادی او روحانی شخصیت شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا عبدالحمید حماسی. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء. ترتول نمخكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. افغانستان د اسلامي امارت مشرانو خصوصا مولوی محمد نبی عمری صاحب او نور کم مشران چې مجلس کې ناستی شیوخ او د مجلس ټولو ګډونوالو ته او خصوصا هغه څوک چې دلته میلماله راغلي دي موږ وطن ته الله پاک دې په خیر راول او کم مجلس چې دې تعلق دی مونگ تر موسیی پوری درلود خو اصل کی دا افغانستان دا مجاہدینو یو سالار او دا جیحاد تو خمشیندون کئی شہید مولا عبد المنان احمد دا اغا افتخارات و مناقب و مرسیات مرسیات ذکر کی گی دا مجلس تا دیدی پارا دا و اللہ عز و جل دی دیغ شہادت او دا طول ملگر و شہادتون قبول کی بیا بلا گروس تا دا دی خبر و تراسم دا شہید عبدالمنان دا امارت مشرانو تا لگ لنگ یو چو خبر دا کابل پا اڑکوم عاملہ تین کوم کابل تا اللہ عز و جل ایمان پا یو درسم کال دا ہجرت راوستا ہے دا دا مونگ یو لوی افتخار دا چی اللہ عز و جل مونگ پا اسلام خیست کری یو درسم کال دا ہجرت چلور چلویختم چوار لسو چلور چلویخت تقریبا چوار لسو دری کال مخ که کابل تا ایمان را غلی اگده خبر نکوام لند وایم علامہ بلازری البغدادی رحمہ اللہ پا فتوح البلدان کی وئی او علامہ کامل پخپل کتاب علامہ ابن الاثیر پخپل کتاب کامل الکامل فی التاریخ التوئی تکلا مخک دا دغ جبہات و مشری دا جنگ او دا جہاد دا عبداللہ ابن عامر ابن قریص روان دا سجستان ننیولی چی و سنی هلمند دا قلعی بوس او تر بلاد روخج پوری چی و سنی پنجوائی ال تا قندهار نو او بیا تر زابولستان او تر غزنی نو تر کابل پوری یواری دا عمر سک زمانه که دا مسلمانانو خط تر کابل را رسیده لی او دا کابل واکمن چی دا هن اداره که دا رتبیل نومی سڑای اغا بیا اروس تا خیانت کردی او دا مسلمانان و لفکری بیر تا پشات للی بی دا عثمان سے پا خلافت کی اللہ عز و جل دا کابل فتح را وستی اول دا اسلامی جباہاتو دا جہادون و مشری عبداللہ ابن عامر ابن قریص کول صحابی دا بی دا دین اروس تا عبدالرحمن ابن سمورہ رضی اللہ عنہو تا واک پوس پارل سو نو اغا پا کابل که دا کابل محاصره چون که آلتا دا کابل نه یو دیوال چار پیرو چه واسم دا اغی نکی پا کابل کستا یو غکتا نکده دا امارت زعیمانو نوکم دی مونگ تاریخی آثار مونگ توساته دا غا دیوال کبیر تا نوی نسو جوڑا ولی باید دا دنیا دا خلکو نگکتا نوکو چه دی مونگ تاریخی آثار مونگ تا پاتی سو دا دیوال دی مونگ دا کابل دا فتح یولو یا نکده دا دیوال دا کابل نا چارپیرو
په میاستو باندې صحابه او د کابل محاصره وساتله. خو د جنگ په ابتدایي مقدماتي جبهاتو کې چې څوک جنګېده، عبدالله ابن حازم السلمي دغه نامه باندې یو تابعي و چې عبدالرحمن ابن سموره، ډېر احتمال دا لري چې دغه جنگ چې ډېر تمرکز کړی چې دیواله مات سوی چې دا اوس قومندانۍ د دیمزنګ ساحه، ممکن ډېر احتمال لري چې دغه ساحې نه دی دیوال د کابل مات سوی. څومره جنگ چې وسو مجاهدینو پرمختګ نسو کولی. الله عز وجل صحابه و منجنیقونه راوستل، وی درول، پرله پسې دا دیوال وویست، دیوال مات سو، ډېر غټ ماتوالی په دیوال کې راغی. او بیا د دې نه وروسته د صحابو کوشش وکړ مجاهدینو د اسلام لښکرو چې په کابل کې د بودایزم لویه مفکوره نوره ونړی، ځکه په کابل کې بالایسار د کابل دا د اسلام نه پخوانی تاریخ ده. دلته د بودایزم لوی معبودانو عبادتونه کېدل. نو الله عز وجل صحابو ډېر کوشش وکړ چې کابل ته لغه ماتې لارې نه نوځي، هغوی ډېر کوشش کوو چې صحابه شاته کی او کابل ته ننه نوځي. ټوله شپه جنګ وسو، مخکې به د شپې جنګ نه کېده، نو دوی کوشش کوو چې صحابه شاته سي. دغه صحابو کې یو بل صحابي و، حماد الحبطي نومېد، تابعي و. ده ته د شپې د جنګ مشري ورکړله. پرله پسې په دې مات دیوال باندې حملې وکړه. د شپې صحابه و اسلامی لښکرې د جنگ نه ستړې نه سوې. سهار چې سو د کاپیرانو د کابل په دروازې چکه، هغه وخت کې د کابل دروازې وې، د یوې دروازې نه کفري لښکرې راووتې چې مسلمانان شاته کی. نو دلته عبدالله ابن حازم یا ابن خازم السلمي دا غټ پیل چې دوی راوویست چې مسلمانانو باندې د پیل په واسطه حمله وکړي، د دې جنې شاته کې دوی بیرته دیوال جوړ کړي. نو عبدالله ابن خازم السلمي ورغی، نو هغه دا پیل باندې وارونه وکړل په دروازه کې، پیل مړ کړو. پیل چې مړ شو، نو نه دروازه بندېدله نه خلاصېدله، بس صحابو ته ترکیب برابر شو، په کابل راننوته. دا یو دیرسم کال د هجرت و چې الله عز وجل دغه لوی منقبت او دا لوی نعمت چې د اسلام و الله عز وجل په مونږ باندې ولوره. او بیا د کابل دننه منځ کې هم جنګونه وسول چې بعضې صحابه هم شهیدان او تابعین هم سته. عبدالرحمن ابن اشعث او لیس ابن قیس ابن عباس چې تاریخي روایاتو کې راځي چې شاد شمشیره دا هم د کابل په فتح کې دننه د کابل په جنگ کې شهیدان شول. او بیا نور صحابه ابو رفاعه العدوي چې صحه او ستو کې روایت هم شته. د ابو داود په حدیث کې عبدالرحمن ابن سموره وی صلینا صلاه الخوف بکابولا. ان شاء الله دغه د سیمې په هیوادونو کې په صحه او ستو کې ډایرک نوم د چا نه ده ذکر سوی، د کابل ذکر ده. دا یو لوی افتخار ده د مونږ افغانانو دپاره. یو وخت ډېر نه نیسم، صرف ځوانانو د افغانستان ملت خپلو قربانیو خپلو افتخاراتو ته متوجه کوم چې باید مونږ خپل افتخارات په یوه ورځو دوه ورځو یوه میاشتو دوه کاله له یاده ونه باسو. داسې ورته متوجه سو، داسې وساتو چې ټول عمر الله عز وجل دغه نظام چې د افغانستان اسلامي امارت ته الله پاک راته وساتي، تر ټولو نه ډېر زیات زعامت د علماو د شیوخو ده. که الله عز وجل ورانه و او شکست کوه، علماو اول به الله دې تاسې نه پوښتنه کوي، ځکه د مونږ او د تاسې مسؤلیت تر هر چا نه ډېر ده. یو حالت بیا دغه اسلام الله عز وجل دلته په کابل کې همداسې وساتو تر ننه. د ننه
تقریبا شپیته کاله مخکې د اسلامي چې دلته په هند باندې د انګلیس مستعمره خپره وه، نو هغه زمانه کې د اسلامي نړۍ یو وفد راغی، په اسلامي نړۍ ګرځېده، په هغې کې د اسلامي نړۍ یو لوی محدث او مؤرخ او سیاسي موږ علماو ته دا ټکی هم ډېر ضرور ده اوس دا نه په مولایي نه خلاصېږو، هغه سیاست مشروعه د ابوالحسن علي الندوي د کتابونو نه زده کېږي. امام ابوالحسن علي الندوي رحمه الله د یو وفد سره چې اسلامي نړۍ افغانستان ته راولېږل، بیا چې دی تللی یو کتاب یې جوړ کړی من نهر کابل الی نهر یرموک، یو کتاب ده د آسیا په غربي هیوادونو کې شپږ هیوادونو ته دا وفد تللی چې ابوالحسن علي الندوي عمر سره ده. دغه وفد مشري تقریبا پنځه لوی علماو کوله چې د سعودي علماول او د موږ د افغانستان دغه عالم چې ابوالحسن علي الندوي رحمه الله دی عمر سره و. من نهر کابل لکه د کابل دا مشهور نهر اوبه پکې وي اوس خو وچ ده، الی نهر یرموک تر یرموکه پورې چې اوسنی عمان ده دلته هم یو نهر ده. دا کتاب یې داسې جوړ کړی افغانانو مجاهدینو د ټول ملت خلکو اوریدونکو. کله چې ابوالحسن علي الندوي کابل ته راځي خبرې ډېرې دي، دی چې تیاره کې راسپور ده او چې تیاره کې اعلان کېږي چې د موږ د کابل په میدان وایي کته کېږو، یو عبارتونه یې لیکلي چې کابل دوی ته داسې یو جای ښکاري، داسې یو خوندور وطن ښکاري، داسې د جهادیانو او د مجاهدینو مرکز ښکاري. دی وایي چې کله دا اعلان چې د موږ تیاره د کابل په نړیوال هوایي میدان کته کېږي وي دماغ د دغه لفظ اوریدلو سره یو احساس و، لکه دی چې دلته کابل ته راځي اول باب داسې ږدي ارض الغزات والفاتحین، افغانستان ارض الغزات والفاتحین، دا د غازیانو د فاتحینو وطن ده، دا د هغه خلکو وطن ده چې د هند تر موږ نه ډېرو مسلمانانو ته د تاریخ په اوږدو کې څو څو وارې ازادۍ ورکړې فتحه کړې دي. موږ بل چا ته ښه معلوم یو، عنوان اولنی فصل په خپل کتاب کې داسې کړي ارض الغزات والفاتحین، افغانان غازیان او فاتحین دي. موږ په دې نه خلاصېږو چې خپل نظام نسو ساتلی، موږ ته بیا هم د دنیا مسلمانان امیدونه لري. سنفتحهم وسنغزوهم، د دوی وطنونه به بیا هم ازادو، بیا به هم د ازادۍ میدان ته بیا هم ورځو. علماو په دې نه خلاصېږئ، میپزي راته وایه، دا د میپزي زمانه نه ده، دا د کندیې زمانه نه ده. علماو د دنیا د نننی سیاست نه ځان خبر کئ، نه تنها ده چې دا نظام به ساتئ، په وینو به یې ساتئ، په علم به یې ساتئ، په قربانی به یې ساتو. خو دا چې ما ته د دنیا یو عالم د نن نه شپېته کاله مخکې یو لقب راکوي ارض الغزات والفاتحین، دا څه وړه خبر نه ده، په ټوکه نه ده راکړې، دا معنا نه چې موږ دې دوی ته ازادۍ نه ورړو، دوی ته د جهاد ته نه ورځو. موږ به د دې جنه د کتاب په مقدمه کې وروسته نورې خبرې هم کوي. وای لعمري لو لم يبق للاسلام في الدنيا عرق ينبض، وی که چیرته د اسلام په ټوله دنیا کې ټول رګونه مړه شي لرعیته عرقه بین سکان جبال العمریه
ور هندو کوش نا بدن وی بیابا کټول دنیا کې د اسلام رګونه مړسی او د جبالو په سکانو د جبالو د همالیا او د هندو کوش کې عرقه نابضا اب خوری دی غرق لاغرق نب نور رگونم زوندکی گی مون تا اغا خلق لقبر کڑی شمل رگونا با علمی تب کی و موضوع دا دلتا با ڈاکٹر سیبان مجلس کی ناس تی مولا باید تنام مولا نی مولا ڈاکٹر امی کلا کلا پا تب کی و بحث کی گی پوستا کئی مرس لا غسر بل پوستکی اغا مخکینای پوستکی زندهی که دا پا تیب که و موضوع دا علماء پی بحث که مون اغا راگیو چه طول اسلامی نرهی که ایمان و اسلام گلس لرعیت و عرق الاسلام بین سکان الجبال الهمالیا و هندو کش نابدن زندهی بگی نبرن مرکی گی دا د اسلامی نړۍ لوی مورخ امام ابوالحسن علی الندوی دا کتاب باید علما ضرور پیدا کی عربی کې دا من نهر کابل الی نهر یرموک زکه چې خپل وطن او په ځنی احساس دا سینه ده چې وطن سره مینه نشته ده دا سینه ده صحیح ده هغه حدیث به نه ایمان وطن د ایمان نه ده خدا چې وطن وپیژني خپل مل ضمیر و احساس پرې راژوندی کړي نو هغې ته د اسلام خدمت پې باندې کېږي نو الله عز وجل دې بیا هم داسې بحث کوي لنډې خبرې کوم تر دې پورې چې کابل ته راغلی بیا غزنی ته هم تللی نو یوه خبر داسې کې یو عنوان کړي چې د هند مسلمانانو توجه افغانستان ته ده شپېته کاله مخکې لیکي د انګلیس د استعمار نه مونږ د خلاصېدلو توجه افغانانو ته وه ولې ځکه مونږ په تاریخ کې دوه وارې د هند مسلمانانو ته ازادي ورکړې وه تقریبا څه کم څلور سوه میلیونه مسلمانان دوی دي مونږ څلویښت میلیونه خو دغه غیرت چې الله مونږ ته راکړی دغه توپک مو چې د کفر په مقابله کې راپورته کړی دغه شاهکاریانې مو چې کړي ذلک من فضل الله یؤتیه من یشا چاته چې خوښه سي ورکوي یې نو د هند مسلمانانو وی افغانانو ته توجه وه کله چې محمود ابن سبکتګین الغزنوي رحمه الله هند فتح اغلوی اغلوی جابر اغبوت علما وی در سمونات بود درینیم سو میلیون کالا دلتا در ادالی تحقیق مالی لهم که ابو ریحان بیرونی لیکی دری سو میلیون کلن تاریخ د بودایزم محمود غزنوی در غزنی نروان سو پس سمونات لوی بود تاریخچه په تحقیق مال الهند کې وګورئ څه نادر بوت ولې د دې بوت عبادت شروع شو ولې درې سوه میلیونه کاله د دې بوت عبادت وشو چا د بودایزم دغه لوی تاریخ ونړو چا شکست ورکړ محمود ابن سبکتګین الغزنوي چې د غزنی نه لاړه اوس یې هلته قبر شته د امارت مشرانو پوهیږو د یو محدث په حیث نه درته وایم زیارتونه جوړول اسلام کې ناروا دي خو تاریخي آثار مو دي د دې په خاطر یې جوړ کړئ چې د مونږ د غیرتو د شهامت تاریخ ژوندی وي هلته داسې لیکنې وکړئ چې هر څوک ورځي د هغې احساس راوپاري چې دا څوک کم سړی و داسې عنوان ولیکه د سمونات منهدم د ټول وچې د هند فاتح محمود ابن سبکتګین الغزنوي هلته عنوانونه ولیکه چې هر څوک راځي احساس یې راوپارېږي پوه شي چې د ما وطن کم یو بیا په دې متأخره زمانه کې تاریخ ډېر اوږد بحث پې کوي
دسی تاریخ د اسلام بنی ورسته له امام ابو جعفر ابن جریر الطبرینا کا مخی تر سوی لغنه ورستنی ټول تاریخونه د محمود غزنوی بحث کوي. د اسلام په تاریخ کې شپږ لوی علمی مرکزونه ول، حرمین و نبی غیر ته یادوم، کوفه و بصره د صحابه و د زمانې نه ورستنی، قرطبه، سمرقند و بخارا او غزنین، دا د اسلام لوی علمی تاریخونه. دلته چې کله محمود غزنوی واکمنو، محمود غزنوی په خپله پاچاهی کې نه مجاهدین په ځان راټول کړي ول، شپږ سوه لوی فیلسوفانو شعرا یې درلودل. د ټولې اسلامي دنیا د علماو نه یې غوښتنه وکړه چې دلته د تاسې کور آباد ده، راسی د اسلامی نظام په پایتخت کې زندگی وکی. ابو ریحان بیرونی په غزنی کې اوسید، منوچهری په غزنی کې اوسید، عسجدی په غزنی کې اوسید، او د دل لوی شاعر فردوسی شاعر چې امام رازی رحمه الله په مطالب العالیه کې روح ستا که نستا، د فردوسی شاعر په یو قول باندې استدلال کوي. هغه په پاچاهی کې راجم کړل، پاچاهی ته نه نظامیانو ته ضرورت نه لري، پاچاهی علماو ته ضرورت لري، نخبگانو نغباو نابغگانو ته ضرورت لري، شاعرانو د علمونو مړو رګونو ته ضرورت لري. دا به د پاچاهی سره ژوندي کوي. دا نه پاچاهی روانه ده، ته زری کې کینه تیل ور واچوه، پاچاهی روانه ده، خود ته موټر روان ده. ملت کې د علم شعلې بلیکه، په ملت کې هغه شیان چې ملت ورته ضرورت لري. بلکه دا تنها د امیر صاحب نه ده، علماو که مونږ امیرانو ته د دې لپاره ورځو چې د موټر تیل مې ختم دي. ما اوس ملګرو ته ویلي، د ویللو نه ده، خو د الله دپاره یې وایم. جومات ته ملګرو راته ویلي میل، زه چې درس نه راووتم چې سرک ته راووتم، ځان سره مې ویلي چې ډېر وخت نه یې تللی خپل وطن ته، چې څه دې پاره ځي. د امام مناوي رحمه الله خبر را په یاده سوه، قسم په الله من خپل ملت ته ورځم چې اطمینان ورکم. دا مو اراده ده، دغه اسلامي نظام به ساتو. دا د زید و د عمر و د بکر نه ده، په دې دغه شهیدانو وینې توی کړي، دغه دیوالونه لرې کوي، دلته جنډې رپېږي. هغه نن نشته، موږ نه یو میدونه درلودل، موږ نه په یو ارمان تللي، امید یې دا و چې دلته د اسلام بیرغ ورپېږي. دغه بیرغ چې ټوله اسلامي نړۍ نه پرېږدي، دغه بیرغ چې ټوله اسلامي نړۍ کې نننی په نوم مسلمانان په عرفات کې نه پرېږدي، چې هلته ورپېږي. دغه بیرغ به انشاء الله عز وجل دلته راپاند پرېږدي، نه تنها دلته، نور مسلمانان چې مظلومان ویم امید لږ ما خیر دماغ کوه، بیا یې مات ترتیب خرابېږي. نو مسلمانان ورونو، الله عز وجل دې وکړي چې دې مونږ مشران سره له علماو ټول داسې مشوري ورکړو، داسې کار وکړو چې دغه نظام مو دوام پیدا کړي، بقا پیدا کړي، نه تنها دې مونږ دپاره، د اسلامي امت مظلومانو دپاره. مونږ دغه چهارشنبه نه، دا بېګا شپه ابله شپه تر دولسو بجو شیخ صاحب سره مجلس و، امیر المؤمنین صاحب سره، یعنی دومره تندې خبرې به مو ورته وکړې، نفرو سره ناست و، بدې پرې لګېدې په هغوی، خو ده مونږ ته غوسه نه ده کړې. هغوی ته مونږ ویلې، تا سره مونږ کار نه لرو، دا د مونږ امیر ده، مونږ علما یو، دا حق لرو، حجر و بندیز په مونږ نشته، حریت و ازادۍ لرو. مونږ د ملت خبره شیخ صاحب ته راوړې، هغه غوښتنې چې ملت کوي مونږ ترې کوو. په خندا به جواب راکړ، اسلام ته تر هر چا ډېر وفادار سړی ده، که د هر چا په زړه کې شک وي، اسلام نه نه تېرېدونکی سړی ده. په هره جزئیه د اسلام باندې ډېر کلک ولاړ و، د اسلام د جزئیاتو نه نه تېرېږي. داسې یو امیر الله مونږ ته نصیب کړی. بیا کله چې د آخره زمانه سو، خبره اوږدوم نه، خیر ده، دې ما خبر خو دې لږ خلاصه سي. کله چې
انګلیسی استعمار په د هند په وچو سید منوی د شاه ولی الله صاحب غوندې لوی ولی الله د دې یو کتاب د الدر الثمین بمبشرات النبی الامین کله به چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په ویښه باندې مجلسونه کول دا کتاب د خلک وګوري کوم غیر مقلد نه ناز به وي ته شیخ همې دا وایه د دې کتاب زر کاله وروسته د رسول الله سره په ویښه باندې مجلسونه کول دغه کتاب د علما وګوري الدر الثمین بمبشرات النبی الامین د دې کتاب ده خو کله کله چې د استعمار زمانه راسي مونږ ته خط لیکي من شاه ولی الله المحدث الدهلوي الى امیر المؤمنین احمد خان ابن زمان خان الشهير بن احمد شاه الابدالي من فاتحي الهند يا منتدى هند ازادي دعوات راكي جهاد تراسي ازادي راوري من مظلومانيو دريسا وتلور سوا مليون نبوس لرو من دا ازادي استعداد نلرو بياد علماء ملگري كيجي دا سيبلارو باني ورزي دا غا اوس بلوچستان کې مکران ورته وي توران و مکران د بیم چې وسنۍ کراچی ده توران و مکران دا کوټه بلوچستان کې زه ډېر بلد نه یم خو پخواني تاریخي نومونه دي ری فتوحات کېږي تر هند پوري ځي الله عز وجل مونږ ته د مسلمانانو دومره امیدونه ول افغانانو ویده نڅی بیا دی وی دا ابو الحسن علی الندوی وی وی چې زه وړکی وم په هند کې به چې افغانان طالبان راتلل سبق ته یا به تجاران راتلل غټ کالي به یې ول د انګلیس د مستعمری تاثیر په دوی باندې دومره نه و غالب شوی لکه دې مونږ په هند په خلکو چې پتلونونه یې اغوستي ول صحیح ده پتلون کې به شرعي مسله وي هغه یې زه خبره نه کوم خو دې مونږ د افغانانو کلتور انګلیسي استعمار امریکایي استعمار په بازارونو کې کوم حالت ته رسولی داسې لباس چیرې دغه د غیرت شمله او ګیره او برید په دغه لباس ولې وشرمېدلو خو دا د استعمار تاثیرونه ول نن امر بالمعروف کې دوه وړې وړې خولو والا ملایان لګیا یو داسې یوه دا یې باندې نه کېږي د تلویزیون میدان ته راودانګه چې کوپر د کمې وسیلې نه استفاده کړې وه هماغسې د دې دښمن دغه لباسي او فکري استعمار ته جواب ورکړه دا په لاره ولاړې چپن دې اغوستي په دې ولاکه لس زره کال بعد هم د سره ومني په دې مسله نه حل کېږي علماو بدیلو لارو نه کار واخلئ د بدیلو لارو نه استفاده وکړئ وی کله به چې علما یا تجاران په هند کې ګرځېدل دا درانده لباسونه به چې د دوی اغوستي ول وی دومره خوند به یې کوه وایي مونږ چې واړه وو په ډهلي کې به تر ډارېدلو هیبت به وکړي وایي مونږ به دې څومره خلک چې هند ته راتلل افغانان مونږ به دوی ته آغاګان ویلې آغا به مونږ ورته ویلې زه خپله دیوبند ته تللی یم ډهلي کې یو ورځ روان وم مازدیګر یو ملګری راسره و هلته مولۍ خلک ډېرې خوري په داسې لاس راباندې کېښوده وي پټانې میلو پټګۍ خو نه وه بیا هم پټان پیژني نو نه پوهیږو چې د کوم جینه به سړی پیژني خو پیژندل کېږي الله دې مونږ نه دا شهامت نه اخلي بیا چې دلته راغلی په کابل کې د ټولو دیني مدارسو زمونږ څو لویې تاریخي مدارسې دي د عمارت مشرانو ژوندي کول یې غواړو یوه د ابو حنیفه مدرسه ده بنیادی د جهاد کې خودل سوی زی څه کوم چې ورسته زمانه کې بد خلک ته تربیت سوی خدا د جهاد مدرسه ده دې تاریخ او بنیاد ډېر په ښه باندې سوی د کابل دارالعلوم او دارالحفاظ د ملالۍ پوهنتون او د استقلال پوهنتونونه مونږ ملایانو باید داسې ونه وایو نن چې په پوهنتون کې مدرسې ما ملا نه غواړي وي زه دا خو دې مونږ جلسه ده چې دې مونږ جلسې مونږ دوی نه راغواړوي دا خو دې مونږ ده ولې ولې بیل سولو ولې دوی او مونږ ټول یو یو لله الحمد د عمارت مشرانو بیا هم درته وایي مونږ په موسیي کې دا تعادل ساتلی علماو نه پوښتنه وکړئ دې مونږ چې په مکتب کې جلسې مونږ ورغلي یو د دوی دې مونږ جلسې ته راغلي که تاسې پوښتنه وکړئ ډېر منتظمین به مو محصلین وي مونږ دا دغه بوعت ختم کړی ټول عمارت ټول افغانانو نه یې غوښتنه کوو
دا د کفر یو دسیسه ده. مونږ یووالی غواړو. عالم دې د استقلال لیسې ته ورسي، که هلته د فراغت غونډه وه، لکه دا د مونږ تاریخي ځای ده، د ملالۍ چې د مونږ د تاریخ یوه لویه مجاهده هغې په نوم باندې، لکه دا هم د انګلیس د استقلال او د ازادۍ په نوم قرباني سوې، مکتب جوړ دی، پوهنتون جوړ ده. په بده سترګه مه ورته ګوره، هغې احیا په علم وکړه. هغه قصدن غواړي چې دا نوم ته ورک کړي، ورک نه کړي هغه نوم، هغه هم د قرباني او د جهاد د ازادۍ. او یوه خبره آخر کې کوم، په دې کتاب کې یوه دا لیکلې وي، یوه ډېره ښه خبره چې افغانانو کې وه، وي ټول د شرقي آسیا په هیوادونو کې دا صفت چا ته الله نه ورکړی. علماو مونږ ته وایي، وي په ټوله شرقي آسیا کې څومره چې شعب ملت د علماو خبر مني، په ټوله دنیا کې نه مني. په ټوله آسیا کې بل داسې هیواد نشته چې د علماو خبر څومره ښه مني. مني یې که نه؟ د انګلیس په استعمار کې مو د مونږ د موسیي د صاحبانو روکی صاحب رحمه الله هغې تر قیادتو د ټول افغانستان د علماو قیادت د علماو په لاس کې و، د انګلیس په مقابل کې که نه و. د وروسته استعمار په وخت کې چې علماو را وبللی جهاد ته، د علماو اعلان و تاسې لبیکو په یو غږ باندې مو د روسانو جهاد ته لبیکو ویلې. د مونږ په دې موسیي کې اویا نفره دلته د غره کې شهیدان شوي په یوه ورځ. حاجي عبدالغني رحمه الله تر قیادت لاندې دا د جهادو د قربانۍ وطن، دغه د غزاتو د فاتحانو وطن. او بیا کله چې امریکایي اشغال راغی، علما مو راپورته سول، د جهاد نعره یې وکړه، د جهاد داعیه یې اعلان کړه، چې په دې سمتونو کې لوی داعی شیخ جلال الدین الحقانی رحمه الله، د هغه لوی عالم لوی مجاهد، الله یې ماته مخامخ ملاقات نصیب کړی و. نو الله عز وجل په ټول افغانستان کې خو په دې سمتونو کې د دغه سپینګیري بوډا مجاهد و غیور د دې دعوت ته افغانستان ملت لبیک ویل، چې یو وي چې کله ابراهیم علیه السلام بیت الله جوړ کړ، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر من كل فج عميق. بترتول ندير خلق أول جواب يمنيان ورك أفغانستان ندير ولايتون خلق بدلت أي خطكي غي بنا هم فرستينك ودا ميلا ميلات يو حقيقة كلاش دو سيخ جلال الدين حقاني رحمه الله داعيته دي يمنيان وغند دير لبايك ويل اده مونږ د موسیي خلک ول، چې ناستې دا ټول هغه مجاهدین ول چې په هغې کې یو د دوی د جهاد لوی سپه سالار مجاهد شهید عبدالمنان ملا عبدالمنان احمد رحمه الله، چې دا ټوله قافله نن چې د موسیي په نامه باندې په ټول افغانستان کې اوسېږي، د جهاد قافله والا چې ډېر یې دلته شهیدان، ډېر یې په وزیرستان کې شهیدان، او ډېر یې حتی د جهاد په قیادت کې عرب و عجم ملګري ول. الله عز وجل هغه شهیدان کړل، او الله عز وجل دی هم شهید کړ. نو هر وخت کې علماو دي مونږ خبره ښه منل، د علماو خبر ملت مو موسیي مجاهدینو حجۃ الله مولي صاحب تا به دلته په کورونو کې په کومه کوټه کې شپه تېروله؟ حکم خان مولي صاحب کوم کور کې به مو شپه تېروله؟ نور بشیر مولي صاحب کوم کور کې مو شپه تېروله؟ د خپلو د ناوو کوټو کې شپې نه وې در کړې؟ هغه ملت د مونږ ملګرتیا نه وه کړې؟ تر دې پورې دي مونږ ملګری چې الله عز وجل لوی خامار مات شکست سو، تباه سو، برباد سو. نن مونږ میدان ته راودانګلو، مونږ نن حاکمان سولیم،
من ډیر سخت امتحان کی اسلام عملی کول ملت نه خبریدل د مجاهد او یتیم نه د کونډه خبریدل دا سوړه خبر نه ده زعامت ما تکلو ملګری وی وظیفه دې نه داخیسی مینه ما وظیفه شته درس نه لوی وظیفه چیرته که دې ما وظیفه تر هر چا چې کې راستل یم د امارت په زعامت کې مې داسې سړی لیدلی نوم یې نه یادوم د ادب دې وجه نه یعنی غټ سړی ده چې د ګوتو دوه یا درې دومره کسانو کې چې ډېره جذبه مې ورته کړې مې له ګریوانه دې والله رانیسم چې ما ملت له ګریوانه رانیس تام رانیوای سم ولی زه عالم یم دی ما عالم تر هر چا نه رتبه حق ادا کول ډېر دی والی خو تنا د والی ده علماو مونږ نه خلاصېږو غلی به نه کوي علماو خدای دې نه کوي که دغه نظام ته مشکل پېښی علیمه تا نه الله پوښتنه کوي لکه د وینو د یتیمانو ټول اسلامي امت دلته امیدونه لري بل په بادشاهي کې دا آخرینۍ خبره کوم په بادشاهي کې لویه قرباني مو ورکړې تر ټولو نه مهم ټکی دغه ځای ده چې ملت مو مخکې به چې جلسه وه مولوي صاحب ګلنبي شیخ صاحب دومره خلک به نه وو ډېر زیات وو نن ډېر کم که نه فکر کوم خبر به نه ول چې دلته نن جلسه ده په هغه دې د اشغال په زمانه کې مونږ دلته جلسې کړي دي عمره خلک به وو ښه به پوهېدل چې په دې غرونو پوستې وه ده چې ډزې راونه کړي په دې مونږ ملګرتیا یې کړې د وینو د سر باندې کړې د وینو د قربانۍ باندې کړې خدای دې مونږ یو صفت هم ابوالحسن علي الندوي رحمه الله کړی مونږ افغانان کم خلک وو چې په ټول شرقي اسیا کې چې ملت دې دوی تر شا ولاړ وي نه یې نه دي ورته لیدلي راځئ د امارت مشرانو اول تاسې او بیا د مونږ علماو ملت رانه لرې نسي د ملت مشروع غوښتنو ته لبیک وایو د ملت او که ته زرې موټر کې ناستې وي حکومت روان ده نو خود دې تا زرې موټر روان ده ملت خو نه ده روان کنه ملت نه پوښتنه وکړو ما نه پوښتنه وکړه ما در وغواړه چپړوسي مو د هنې ته مې ما در غواړه نه یې در نه غواړم خو ملت قرباني ما لیدلې ما یې قرباني لیدلې شهید بچو کم شیخ صاحب شهید جنازه په اوږه راخیستې شیخ صاحبانو خفه کېږو به نه ما نه ده راخیستې حدی شهید جنازه ما سره دغه ملت راخیستله زه نن مجبور یم چې د ملت شرعي پوښتنو غوښتنه وکړم دا یو لوی ټول ملت ته وایم د افغانستان د ټول امارت زعیمانو ته وایم د مانات نه چې خدمت مو نه ده کړی خیر د ملت دغه لوی منقبت چې الله مونږ ته راکړی چې ملت بل څوک مستایې نه کوي چې علما یې د علما خبرې ملت مني راځئ مونږ اوس هم دغه صفت له ځانه ورک نه کړو اوس هم مونږ هر وخت کې ملت ته ځان ملګری او مونږ په دنیا باندې نه ملت لرې نه کړو په موټر ملت لرې نه کړو ګرد ورته ونه کړو چې ملت خوابدی شي لکه دا ملت د شهیده بله ورځ ده راسره جنازه راخیستې وه قبر ده راته غوڅ کړي وو زه یې ګرد ته نه پرېښودلم اخر کې مې عمري صاحب نه یوه غوښتنه عمري صاحب محترم خیر ده مونږ سره د مور د میرې چلند څه وه تېر نظام کې ټول کابل باندې وګرځئ برق سه زمونږ ولسوالۍ سره ضد څه وایي چېره په دغه ټکي چې مونږ د جهاد سنګر ول ټول د کابل ولسوالۍ کې برق سه دا مو د ملت غوښتنه ده کنه انشاءالله ترتیب مو را برابر کړی هم ده زه یو بل مونږ د موسی او مولي صاحب بله ورځ ورغلي وو نو ترتیب چې برابر چې خو تاسو نه مو جدي غوښتنه ده هغه ورته وایم نو دا یوه غوښتنه مو بل مو دا ده چې دغه سرک مو تقریبا ټول نه ده خراب لږ ده نو که ګیله وکړو غرونو کې خو داسې سرکونه جوړوئ بیا هم خوشحالېږي نه دا د ملګرو ملګري دي مونږ بیا هم تاسې نه مادیات نه غواړو کنه دي مونږ صحیح مجاهدین چې کم دي چې څومره قرباني سوي هغومره بیچارهګان وظیفې نه لري اکثره دلته دي که لیس غواړي وروسته به زه درسره شریک کړم چې دا د جهاد د ابتدا نه مجاهدین اوس په چکپینټونو کې ولاړ دي وظیفو والا خلک نه یو وظیفې نه درنه غواړو بادشاهي نه درنه غواړو خو دا غواړو چې ملت مو مونږ نه غوښتنه کوي او مشروع غوښتنه ده برق ده زر تر زره باید برق ورته راشي تاسو څه سختي غواړي خو قلم ده داسې که او داسې که بېرته یې داسې که برق ده رابسي دا ملت به مو او دا داسې بېغیرته ملت نه لګورئ د انګلیس د استعمار
په مقابله کې تاسو تاریخ کې وګورئ روکای صاحب د مونږ غلطي زیارت هغه نه ورستم اوسم بیا هم کتوري لالا وهلي دا د مړی خلک نه دي بیا هم د تورو خلک دي انشاءالله همداسې به یي که نه د موسی ملته که بیا هم د تورو وخت راسي تیار یو که نه مړی نه غواړو خو دا چې لاره مو خرابه ده او دا د نظامو په حکومت باندې وي د برق او دا مو غوښتنې دي شفخانی نه لرو ټوله ولسوالۍ کې مونږ جای شته دوا نشته پکې نو خو دومره ډېرې مؤسسات راځي یو قلم داسې ورکش که نه ولسوالۍ ده ټوله ولسوالۍ کې شفخانه نه لرو دروني تام نه لرو خیر عمارته هغه یتیمان مو چې نن ګرځي ډېر یتیمان به مو دلته دی مجلس کې یتیمانو دپاره مو یو دروني تام جوړ کړئ دا مو د ملت غوښتنه ده دغه یتیمان چېرته وروزو ولې پوښتنه نه کوئ نه داسې نه ده چې پیسې نستره ښې ډېرې دي د تاسې زرې ته خو ښه حکومت روان ده مونږ نن ملت غوښتنه کوي مونږ یې تاسې ته وایو نو دا عمري صاحب محترم د سره ولیکه او خلیفه صاحب محترم ته یې ووایه د ملت په مخ کې مې درته ویلې د ملت مشروع غوښتنه ده سرک و برق مو ډېر اولیات لري برق مو دستي ترتیب را برابر ده د انسانان داسې دي مترقي زن غواړي فتح یې غوښتله د موسی ټول ملت فتح او ازادي غوښتله یو کال په فتح تېره سول اوس نور هم مترقي سول کال ته م چې برق ورکړو بیا نور بل شی بیا غواړي دا د انسان طبیعت کې پرته ده نو الله پاک مو په خیر راوله دې وطن ته الله پاک مو هر کله راوله بیا هم د امارت ټولو مشرانو ته وایم دا مو خپل وطن ده دا مو هغه وطن و چې د جهاد شروع له دې جنسې وه دغه تنګي کې یو ورځ زه وم یو بل ملګری راسره وه هغه شهید شوی عبدالمنان رحمه الله له پاسه راتله مونږ کته نه ور روانو دی غرونو کې پیاده مزلي وو ټول عمر هر جای مو په وینو ککل جای ده هر کور مو شهید لري هر ادیره کې مو شهیدان ده پندې افتخار پې کوو خوشحاله یو پې باندې تاسې باندې نه هغه کوو الله ته به په ورځ د قیامت ډېر خوشحاله یو چې کله د الله حضور ته مونږ د دې موسی نه ورپورته سو حشرګاه ته روان یو شهیدان به مو منځ کې ډېر وي هغه خلک به ډېر وي چې الله ته محبوب دي اللون لون الدم والريح ريح المسك خلک به ډېر وي تاسې ته نه وایو هغه د الله دپاره خوشحاله یو چې الله ته به مونږ خوشحاله یو چې شفاعت به مو وکړي که بادبي رانه سوي استاذانو علماو ټولو نه بښنه غواړم واخر الدعوان ان الحمد لله رب العالمين.